بایجان مونږ چې کړه د کووډ 19 سرټیفیکټ راو باسو نو زموږ سره په الپا باندې دا طریقه باندې مونږ الپا باندې راو باسو دا په الپا پی باندې مونږ په دې طریقه درې ستې شو تاسو دا کتل شي یوټیلیټی بل پیمنٹ به تاسو وایي یوټیلیټی بل پیمنٹ چې کړه تاسو وو دا غې نه پس په تاسو مطلب دلته چې کم تاسو دا آپشن راځي دا کلیک دا به وایي چې دا مو په دې کې باندې نیمز تلار شي په دې کې به نیمز خو په دې دا کې نه ځن دا ادر به مونږ کلیک وکړو چې ادر کلیک وکړو دا ادر نه پس په مونږ نیمز دلته راشي چې کله نیمز راغی نیمز نه پس په خپل ټریکینګ آی ډی دلته ورکو او دا غیر نه پس په مونږ الریډی خپل چې کوم پروسس دی موبایل نمبر شو او دا ټریکینګ آی ډی هغه باندې هو بیا مطلب مونږ ته پاسا نه باندې کوی دې شي په دې باندې صحیح ده نو په دې طریقه به زمون خپل په د الپا په درو باندې مونږ خپل کووډ 19 سرټیفیکیټ پیمنٹ کولای شو